أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زبدا خبر وکما شکرم لما خپل قرضہ واپس ورکړی وا دغه سا 33 ډالر مولا 34 ډالر لګلو. ما ورته دا خبر وکړه چې یرا ستا 33 ډالر دی په پاکستان باندې دا د دې په ځای ولما 34 ډالر ځکه ولېګل دا یو 8 ډالر چې دی دا په زما قرضه ده لیاز اوس الیکشن را روان دی زما به پیسې لګي نو زه ټرمپ ته دا خبره کوم چې پوری طور زما قرضه واپس را ولېږه کنه سپین خان ته بیا ډېر ښه پېژنې ځکه چې ستا قرضه مې درکړې ده زما قرضه چې دی نو هغه په فوراً را ولېږه ځکه چې ورور اوس الیکشن را نږدې پرانیزدې سره چې بس تا ته پته په الیکشن باندې ډېرې روپۍ لګي او زه تا ته وایم چې زما 1000 روپۍ چې دي 1000 ډالر چې دي نو هغه تا ته زما قرضه ده پوری طور را ولېږه کنه بیا به خفه کېږې نو په اخیره کې به زه ستاسو نه غواړم اجازه ته الله پامان.